چې د حالاتو مخ نه رنګ اخلي زما د زړه آینه زنګ اخلي سړی به څه چا سره مینه وکړي سړی به څه د کلي جنګ اخلي سلامونه خوږو ستړي مشئ څنګه چې تاسو ته پته ده موږ په لوی کور افغانستان کې یو په افغانستان کې په کابل ښار کې ولاړ یم را سره سید الله سمیزی ولاړ دی ښه شاعر دی ویورئ را سره مل اوسئ الله ستړي مشئ درته خپل پروګرام کې ویم په خیر راغلی خیر اوسې بیقرار صاحب کور دی ودان خیر راغلی لوی کور افغانستان ته خدای مو هر کله راوله خوشحاله اوسئ مننه دغه ملګري منتظر دي څه راته ووایه اورس بیقرار صاحب یو دوه شعر وایم بیا غزل وایم چې زه یې پرېښودم د هر یو شي خمار زندګۍ څه چارې وکړې په ما خوار او دا بیخي ډېرې ډډ شوی داسې نه یم لکه ښکارم چې په دې انځور کې یار دا بیخي ډېرې ډډ شوی داسې نه یم لکه ښکارم چې په دې انځور کې یار غزل دی چې مه کوه غرور او داسې مه ځه په نخرو باندې ژوند داسې تېرېږي لکه وچ لرګی اوبو باندې نه صبرېږي زړه مې له یو چا نور څه پرې وکړمه هر ملا مې ستړی که په ډېرو تعویضو باندې او څه به درته وایم بنجاره ماما حال مه پوښته څه به درته وایم بنجاره ماما حال مه پوښته کلي کې یو ځوان نن هم چا ووهه چړو باندې او نور ښایست یې څه کړې د جانان همدغه بس دی ما ته یې تور خال خوند راکوي په اننګو باندې او نن حالات خراب دي ساقي جانه خمار حد کړی نن خو مې نشکه په ترخو ترخو پیالو باندې هر ورځ سعید وهي په 1300 سپارو باندې نن خو به خدای تا وهي په 1300 سپارو باندې ډېر ښه بیقرار صاحب غزل ده چې ته خو نه راتلې زه ځکه درته راغلم ته خو نه راتلې زه ځکه درته راغلم مننه ته خو نه راتلې زه ځکه درته راغلم وا ګلابه وا نازکه درته راغلم ستا یې څه غم ضرورت دې ماته نه و ستا یې څه غم ضرورت دې ماته نه و زه مجبورم چې ملکه درته راغلم او د مودو بیمار ستا د دیدن یم د مودو نه ورکه درته راغلم د مودو بیمار ستا د دیدن وم د مودو نه ورکه درته راغلم او زه ولاړ لاندې ملنګ غوندې ته بره د غرور په بام یې کلکه درته راغلم زه ولاړ لاندې ملنګ غوندې ته بره د غرور په بام یې کلکه درته راغلم ستا آواز و تا غوښتمه لکه زرکه دومره ژر او چابکه درته راغلم ستا ګیلې وې ما ته وشوې د 3 ځایه دا دی راغلم سیدکه درته راغلم بیقرار صاحب غزل ده چې د یو چا د لاس پیالې ته مې زړه کېږي د یو چا د لاس پیالې ته مې زړه کېږي ستړی شوی یم دمې ته مې زړه کېږي د یو چا د لاس پیالې ته مې زړه کېږي ستړی شوی یم دمې ته مې زړه کېږي مسافر یم پردي وطن کې میشت یم په دقا دې ته مې زړه کېږي زړه تنګون له حده واوښت انډیواله صبر نه کېږي نشې ته مې زړه کېږي زړه تنګون له حده واوښت انډیواله صبر نه کېږي نشې ته مې زړه کېږي بیا مې 100 روپۍ پیدا کړې په هوا یم پسې ګرځم یارانې ته مې زړه کېږي او که جنت کې ومه حورې او غلمان وي بیا به هم وایم هغې ته مې زړه کېږي که جنت کې ومه حورې او غلمان وي بیا به هم وایم هغې ته مې زړه کېږي خدایه نور مې بېوسي کړه را تمامه د یو ښه ژوند تماشې ته مې زړه کېږي تا ځان ولید پکې وایم چې ښکل کړم جار سعید آینې ته مې زړه کېږي بیقرار صاحب غزل ده چې دومره لوی جهان کې یک تنها یم حیران یم دومره لوی جهان کې یو سړی دی زما مل شي او مور شوافات غریبي زور د ژوند هم سخت دی مور شوافات غریبي زور د ژوند هم سخت دی زه د بچي مل شم بچی دی زما مل شي او زیرا نه روان د نیمایي سیګرټ هم سوځي هیڅوک زما عمل نه شو نو دی زما عمل شي زیرا نه روان د نیمایي سیګرټ هم سوځي هیڅوک زما عمل نه شو نو دی زما عمل شي نن مې رقیب سپي سره یار لاس په لاس لیدلی دی نن رانه ناکام کېږي نو خدای دی زما عمل شي او څه مې د خپل ژوند سختۍ او څه مې د وطن څه وکړمه سوړ سوړه سویلی دی زما عمل شي
نور در نه نه غواړم خدایه دغه راکه دغه یو سعید دی بس همدی دی زما عمل شي له ما نه ولې داسې ژباړه غواړې غني کېدل د څه لپاره غواړې ووایه څو جامه کافي دي درته څومره نشه له ما خماره غواړې ووایه څو جامه کافي دي درته څومره نشه له ما خماره غواړې که د هغه د بل په څنګ ویده کړه ځان ته به ما پروردګاره غواړې زما زخمي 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 زړګیه نور خو څه نه یوه کوکاره غواړې او ته په دې ګرم نه یې ساده لالیه چې ما هم غواړې هم مې غاړه غواړې او ځان پکې وګوره ما هم پیدا کړه که دې مخ ته د هنداره غواړې ځان پکې وګوره ما هم پیدا کړه که دې مخ ته د هنداره غواړې نو ستا سعید خو ستا په لاس کې دی یار که یې قرار که بې قراره غواړې ډېر ښه دی سعیده مننه یاره خوشحاله شي تاسو نه هم مننه چې وخت مونږ ته راکړئ خوشحاله اوسئ بیا راسئ